السلام علیکم. زمونږ چې نننی کوم ټاپک دی نو هغه زمونږ سره دی د فزیکل کوانټیټیز قسمونه. په تیر کلاس کې موږ سیستم انټرنیشنل ویلو د هغه ټوله قسم کړي و چې سیستم انټرنیشنل والا فزیکل کوانټیټیز په درې ګروپونو کې تقسیم کړل. یو ته وایي بیس، بل ته وایي ډیرایوډ او بل ته وایي سپلیمنټري. اول خو موږ لږ ریویژن وکړو چې فزیکل کوانټیټي وایي څه ته. فزیکل کوانټیټي موږ په تیر کلاس کې ویلو فزیکل کوانټیټیز هغه کوانټیټیز ته وایي which can be measured. هغه کوانټیټیز چې د هغې مونږه پیمایش کولی شو نو هغې ته به وایي فزیکل کوانټیټیز. بل مونږ داسې وایو چې هغه کوانټیټیز چې د هغې زموږ سره څه میګنیچیوډ وي. Those quantities which have magnitude are called physical quantities. ځینې خلک میګنیچیوډ صرف نمبر ته وایي او د میګنیچیوډ چې کوم پراپر ډیفینیشن دی نو موږ وایو a number with a proper unit. چې کله زموږ سره یو نمبر او یو ورسره پراپر یونټ وي نو دې ته موږ څه وایو؟ میګنیچیوډ. لکه زموږ سره وګورئ 4 یو نومریکل نمبر دی او کیلوګرام یونټ دی نو دا زموږ سره پوره میګنیچیوډ دی او دا میګنیچیوډ زموږ سره یو فزیکل کوانټیټي ښیي او کومه فزیکل کوانټیټي ښیي؟ ماس ښیي. ٹھیک شو؟ نو دا زموږ سره فزیکل کوانټیټیز دي. د فزیکل کوانټیټي یو ډیفینیشن دا هم دی، موږ وایو هغه کوانټیټیز چې هغه موږ میجر کولی شو او دا به زموږ سره په نیچر کې یو فزیکل هیپنینګ شو کوي. فزیکل هیپنینګ څه مطلب دی؟ فزیکل هیپنینګ با ایکسپلین کوي. فزیکل هیپنینګ مین یو فزیکل یو فینامینا وشوه او مونږ ته دا ایکسپلین کړي. لکه فینامینا داسې مونږ وایو که نه زلزله وشوه. چې زلزله وشوه نو زلزله کې فزیکل کوانټیټي به څه چیز دی؟ د زلزلې ډیوریشن څومره ټایم وه؟ خلک وایي 30 سیکنډ وه یا 40 سیکنډ وه. نو دا 30 یا 40 سیکنډ دا ټایم چې کوم زموږ سره دی دا فزیکل کوانټیټي ده. زموږ سره یو فینامینا زموږ سره ایکسپلین کوي، یو فینامینا ډیفاین کوي. بل خلک مونږ وایو که نه ما ډېر زیات انتظار مې نه ته وکړو. څومره انتظار دی وکړو؟ 3 غنټې انتظار مې ته وکړو. دا 3 غنټې ټایم چې کوم دی ټایم فزیکل کوانټیټي ده، یو فزیکل هیپنینګ زموږ سره ایکسپلین کوي، یو فزیکل فینامینا ډسکس کوي. خبل وایي لکه یو شی خو ډېر زیات درونو، څومره درونو؟ لکه یو 50 منه به وو نو دا 50 من ماس چې کوم دی یو فزیکل خبره زموږ سره ایکسپلین کړه، دا زموږ سره فزیکل کوانټیټي ده. دا موږ الریډي ویل دي، ډېر په ډیټیل سره نه ځو. دا فزیکل کوانټیټي چې کوم دي نو دا سیستم انټرنیشنل والا سیستم انټرنیشنل موږ په تیر کلاس کې ویلې دی په 1960 کې دا دغه شوی او جوړ شوی او دې سیستم انټرنیشنل والا د فزیکل کوانټیټیز ډیوایډ کړل په درې قسمو کې. یو ته موږ وایو بیس فزیکل کوانټیټیز. بیس کوانټیټیز زه اوس فزیکل مې ونه لیکو خو چې تاسو ته وګورئ ابویسلي چې فزیکل کوانټیټیز نور کوانټیټیز هم سره د خدای بلا دي خو موږ په فزیکس کې صرف فزیکل کوانټیټي وایو. دویم نمبر هم سره دي ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز. نو ډیرایوډ کوانټیټیز او دریم نمبر زموږ سره دي سپلیمنټري کوانټیټیز. سپلیمنټري کوانټیټیز خو دا سپلیمنټري کوانټیټیز چې کوم دي نو دا به موږ وایو په فرست ایئر کې په ډیټیل سره ریډین او سټیریډین، سالډ انګل او پلین انګل. زموږ په نهم په لیول کې موږ صرف بیس کوانټیټي او ډیرایوډ کوانټیټیز وایو. نو بیس کوانټیټیز کوم کوانټیټیز دي؟ راځو د بیس کوانټیټي ډیفینیشن ته موږ وایو د minimum number of quantities. The minimum number of quantities chosen and defined by system international. system international والا چوز کړی دی دا arbitrary چوز کړلی، مطلب د ځان یې اغوستی دي. ټیک شو که نه؟ و کوانټیټیز او وایي چې دا و کوانټیټیز به زموږ سره بیس کوانټیټیز وي او دا یې ډیفاین کړي دي. ډیفینیشن د دې چې کوم دی د هر بیس کوانټیټیز و کوانټیټیز چې کوم دي د دې هر یو کوانټیټي خپل ډیفینیشن دی. د ماس خپل ډیفینیشن دی، د لینث، د ټایم، د سیکنډ مطلب د میټر خپل ډیفینیشن دی، د هر یو خپل ډیفینیشن دی. هغه موږ په فرست ایئر کې بیا وایو په ډیټیل سره. دلته ستاسو په لیول باندې نشته. خو دلته ما یو خبره ولیکله د مینیمم نمبر. نو مینیمم نمبر هم ځکه ولیکو چې دا بیس کوانټیټي صرف 100 دي.
صرف و کوانټیټیز دي او د دې و کوانټیټیز په بیس باندې مونږ د دنیا نور ټول څومره چې فزیکل کوانټیټیز دي هغه به څه کوو هغه مونږ ډیفاین کوو د دې په بیس باندې ځکه په دې وجه باندې د بیس کوانټیټی ته یو بل نوم وایي فنډامنټل کوانټیټیز فنډامنټل quantities fundamental quantities دي ته ځکه وایي چې دا زموږ سره څه دي دا زموږ سره basic quantities دي دا په چا باندې dependent نه دي independent quantities دي independent او نور چې د دنیا څومره quantities دي هغه په دې باندې dependent دي هغه quantities د دې په بیس باندې define شوي دي موږ وایو all other quantities are defined on the basis of base quantities نورې چې د دنیا څومره کوانټیټیز دي نو هغه به د دې کوانټیټیز په بیس باندې د دې کوانټیټیز په بیس باندې هغه زم سره ډیفاین شوي نو ځکه دا انډیپندنت دي دې ته یو بل نوم هم وایي دې ته بل نوم وایي absolute physical quantities absolute physical quantities ٹھیک شو دا زم سره تر دې درې نمونه دي فنډامنټل بیس او absolute physical quantities او د دنیا چې څومره نورې کوانټیټیز دي نو هغه به د دې په بیس باندې ډیفاین شوي خو دا د چا په بیس باندې ډیفاین نه دي دې ته ځکه مونږ وایو بیس یا فنډامنټل یا absolute physical quantities اوس مونږ وایو کمې کوانټیټیز زم سره بیس physical quantities دي یا absolute physical quantities دي نو اوس مونږ دا وایو ها مونږ وایو بیس physical quantities 7 دي ٹھیک شو ایس آئی والا چوز کړ دي ایک نمبر مونږ به لیکو دا سیریل نمبر شو دلته به لیکو physical quantity دلته به لیکو یونټ او دلته به لیکو سیمبل ها اولنۍ چې زموږ سره کومه فزیکل کوانټیټي ده اولنۍ دویمه پکې نشته خو ترتیبي صرف لیکو اولنۍ زموږ سره به ولیکو ماس د ماس یونټ زموږ سره دی کیلوګرام او سیمبل یې دی کیج ماس دیو چوز کو چې زموږ سره به موږ ماس زموږ سره فزیکل کوانټیټي خو د دې یونټ به زموږ سره څه کیلوګرام وي او د یو باډي ماس چې کوم د دې مارکر چې کوم ماس دی د دې ماس خپل ډیفاین دی خو د چا په ذریعہ باندې ډیفاین دی د دې ماس ام دی کوانټیټي اف میټر ان ا باډي دا چاته محتاج نه دی دا ډیفینیشن دا چاته محتاج نه دی نو ځکه موږ وایو دا بیس فزیکل کوانټیټي ده دویم نمبر زموږ سره دی لینث د لینث چې کوم یونټ دی هغه زموږ سره دی میټر او دا مونږه سیمبل د دې دی ام د دې چې کوم لینث دی د دې مارکر دا د چا په بیس باندې ډیفاین نه د دې خپل یو سپیسیفیک لینث دی د څه شي نه بل د بل چا نه نور کوانټیټیز نه جوړ بس یو لینث دی او د لینث چې کوم انټرنیشنلی اکسپټډ یونټ دی هغه زم سره دی میټر 1 میټر تاسو پیژنئ ټیک شو تر دې یونټ دی دریم نمبر زم سره چې کوم دی نو ټایم دی او د ټایم چې کوم یونټ دی هغه دی سیکنډ او سیمبل دی اس څلورم نمبر د بل زم سره دی ټمپریچر د ټمپریچر یونټ زم سره دی کیلوین اس آی یونټ کیلوین د نور کامن یونټ د دې سنټیګریډ او فارنهایت دی سیمبل دی کې پنځم نمبر زم سره دی کرنٹ الیکټریک کرنٹ ډیری ها واټر کرنٹ ایر کرنٹ مونږ کوم یو کرنٹ وایو الیکټریک کرنٹ ٹھیک شو د دې چې کوم یونټ دی هغه دی امپیر او سیمبل د دې زم سره دی ا شپږم نمبر زم سره دی اماونت اف سبستانس په کیمستري کې تاسو ډیر زیات وایي اماونت اف سبستانس او د دې یونټ زم سره دی مول او سیمبل دی ام او ال او وم نمبر او زم سره دی هغه دی انټنسټي اف لایټ د رڼا انټنسټي مطلب رڼا پر یونټ ټایم کې د پر یونټ ایریا نه څومره انرژي پاس کیږي ته موږ وایو انټنسټي د رڼا انرژي به موږ شو کوو د دې چې کوم یونټ دی هغه دی کاندیلا او د دې چې کوم سیمبل دی هغه زم سره دی سی ډي
دا تاسو پاس کوي ګین سکرین شاټ اخلئ که څوک دا لیکي دا زم سره و بیس فزیکل کوانټیټیز دي نو یو زم سره راځي فزیکل کوانټیټیز بیس فزیکل کوانټیټیز یو راځي بیس یونټ نو د بیس یونټ ډیفینیشن به موږ څه کوي د دې بیس فزیکل کوانټیټیز چې کوم یونټس دي دی یونټس ته به موږ وایو بیس یونټ ډیفینیشن به موږ څه کوي the units of base quantities are called base units. دې ته څنګه چې دا بیس فزیکل کوانټیټیز د چانه نه دي جوړ دغه شانتي دا بیس یونټس هم د چانه نه دي جوړ کیلوګرام د چانه نه دی جوړ میټر د چانه نه دی سیکنډ یو بیل ډیفاینډ یونټ دی ها مول کنډیلا د نور کوانټیټیز نه دي جوړ ځکه چې څنګه دا کوانټیټیز دي بیس دي دغه شان د دې دا یونټس هم بیس یونټس دي خو اوس موږ وایو ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز دویم نمبر چې کوم کلاس دی د فزیکل کوانټیټیز هغه زموږ سره دی ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز به څنګه وایو نو آسان ډیفینیشن به کوو ډیرایوډ physical quantities چې کومه کوانټیټي بیس کوانټیټي نه وه هغه به ډیرایوډ وي بیس کوانټیټیز هم سړی اسانه کوانټیټیز دي وه ماس لینث ټایم ټمپریچر کرنٹ اماونټ اف سبستانس او لایټ انټنسټي دا زم سره ودی چې د دې وو نه علاوه کومه کوانټیټي زم سره فزیکل و داسې و چې موږ یې ورې مجر کولی شوې زم سره چې ویلاسټي دا اکسلریشن دی فورس دی ډینسټي دا مختلف کوانټیټیز دي چې د دې وو نه علاوه دا وو به یادو یادې کوي چې د دې وو نه علاوه نه دا به ډیرایوډ وي نو آسان ډیفینیشن موږ داسې لیکلی شوې all physical quantities physical به خامخا ښه all physical quantities other than base quantity چې د بیس نه علاوه کومه کوانټیټي مو هغه به صحیح ډیرایوډ وي او د دې نوم نه ظاهر دی ډیرایوډ مین ماخوذ اخذ شوی د څه شي نه به اخذ شوی دا به د بیس کوانټیټیز نه اخذ شوی او دا ځکه فنډامنټل نه دي ابسولوټ نه دي بیس ځکه نه دي چې دا په نورو باندې ډیپینډنټ دي په چا باندې ډیپینډنټ دي دغه و کوانټیټي چې کوم دي کنه دغه و بیس په دغه باندې ډیپینډنټ دي څنګه چې زم سره په میتھمیټکس کې 10 نمبر دی 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 د دې نه پورې 10 نمبر نه د دنیا ټول نمبر جوړ دي د دنیا ټول نمبر په دې 10 نمبرو انسو باندې ډیپینډنټ دي څنګه چې په انګلیش کې زم سره 26 الفابېټس دي دا بیس دي د دنیا په انګلیش کې چې کم الفاظ یا به د 26 لفظونو نه جوړي دغه شان دا څومره چې په دنیا کې فزیکل کوانټیټیز دي دا به د دې و کوانټیټیز نه دي و بیس کوانټیټیز نه جوړي ځکه دې ته سوې ډیرایوډ د دې بیس نه به ډیرایوډ شوي لکه زه اوس یو اگزامپل اخلم موږ وایو ایریا تاسو په هغه و کوانټیټیز کې لیدل نم د لیدلې چې نم د لیدلې نو ډیرایوډ ده ولې ډیرایوډ د ګورئ وته دا زموږ سره د دوه لینث د ملټیپلیکیشن نه جوړه ده ډیرایوډ کوانټیټي به څنګه راځي بیس کوانټیټي به خپل منځ کې یا ملټیپلای کیږي یا به ډیوایډ کیږي او څه شی به جوړیږي ډیرایوډ کوانټیټي به جوړیږي لینث زموږ سره بیس کوانټیټي ده دوه لینث ملټیپلای شو زموږ ته څه جوړ شو ایریا او ایریا کومه کوانټیټي شو ډیرایوډ کوانټیټي شو بل اگزامپل موږ اخلو والیوم کې زم سره سو لینث دي 3 لینث انټو ویډ انټو بریډ 3 لینث دی بیس فزیکل کوانټیټي دا خو چې 3 ځل ملټیپلای شو نو والیوم ته جوړ شو او اوس ډیرایوډ کوانټیټي شو اوس زم سره دا دغه کوانټیټي نه بیس بنئ دا کوانټیټي والیوم چې کومه ده دا ډیرایوډ ده خو جوړ غوړې د بیس کوانټیټیز نه دا غي د ملټیپلیکیشن نه جوړ ده بل اگزامپل موږ اخلو ویلاسټي زم سره برابر دی د ډیسپلیسمنت divided by time displacement زم سره دی length او time خو دی time ګوره length base physical quantity time base physical quantity دو physical quantity base physical quantity دی تقسیم شي په خپل منځ کې length امراوس په time هم تقسیم کو څه شي جوړ شو velocity او velocity کومه quantity دا derived physical quantity دا نو داسې quantities چې هغه د base نه جوړي یا د ډیفینیشن مونږ کوو چې د بیس نه علاوه څومره فزیکل کوانټیټیز دی هغه به ډیرایوډ وي دا ډیرایوډ نوم ورته ځکه وایي چې دا د بیس نه اخذ شوي دي
او د دې چې کوم یونټس دي نو هغه یونټس په زم سره ډیرایوډ یونټس دي. یونټس اف derived quantities are called derived units. چې څنګه دا quantities derived دي د بیس نه جوړي داسې به د دې یونټس هم د بیس quantities نه derived شوي ځکه ورته derived units وایي. لکه ګورئ د length unit زم سره دی میټر بیس یونټ دی خو چې دا بیس یونټ دوه ځل ملټیپلاید شو په ایریا کې نو جوړ شو سکویر میټر او سکویر میټر اوس هم سره بیس یونټ نه دی. اوس دا کوم یونټ دی derived یونټ دی. ولې derived یونټ دی د کوم کوانټیټي د بیس کوانټیټي د بیس یونټ نه derived شوی دی. دغه شان زم سره د والیوم یونټ ته وګورئ والیوم کې میټر زم سره د بیس یونټ چې درې ځل ملټیپلاید شو په خپل منځ کې جوړ شو کیوب میټر. اوس زم سره دا بیس نه دی اوس کوم یونټ دی derived یونټ دی. خو د ویلاسټي یونټ ته وګورئ د لینث یونټ دی میټر بیس یونټ دی د ټایم دی سکند بیس یونټ دی خو چې دوه بیس یونټ ډیوایډ شو میټر پر سکند ته جوړ شو نو میټر پر سکند اوس زم سره بیس یونټ نه دی دا کوم یونټ دی derived یونټ دی. نو څنګه چې دا کوانټیټیز د بیس نه ډیرایو شوي دي دغه شانتي به یونټس هم د بیس نه ډیرایو شوي. نو د کوانټیټیز به ډیرایوډ فزیکل کوانټیټیز وایو او یونټس ته به ډیرایوډ فزیکل یونټس وایو او د دې وو نه علاوه چې څومره یونټس هم سره په دنیا کې دي دا به زم سره صحیح ډیرایوډ یونټس وایي. خو جوړ به ګورئ د دې وو کوانټیټیز نه د دې د کوانټیټیز او د دې د یونټس نه به جوړي د بل چا نه به نه جوړ. که څه کوېسچن نو په کمنټ سیکشن کې تاسو کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.